اسلام علیکم ملګرو عمران خان نن د جیل نه یوډیر اهم پیغام جاری کړی دی بل طرف تانن په ثوابای کې د گرانی خلاف د مهنګی خلاف او اسپیشلی د बिजلې خلاف یو ډیر غټ احتجاج شوې دی بل انډیا هم یو ډیر اهم پیغام د پاکستان سره مذاکرات حواله سره جاری کړی دی بھارت انډیا یو شرط کې خلید چې موږ پاکستان سره مذاکرات کوو خو پر دې شرط باندې هغه کوم شرط ته پاغي باندې به هم په دې ویډیو کې خبره کیږي نو ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره زړه شورې کې غیرازوی د نن ورځ چې کم اپډیټس ستور نپې لخوا ثوابي طرف ترادو چې ثوابي کې کم نن د گراني خلاف یو ډیر غټ احتجاج شوه د ډیر غټ احتجاج د گراني خلاف د منګی خلاف سپیشلی د بجلی خلاف بل بجلی زمون په ملکي گرانه چې کم د یونټ کې دیش 90 روپۍ فی یونټ لا اورسي او د پاکستان حکومت چې کم د پرون خبرګې هم راغلیو تقریبا پرون یا بل ورځ چې اي ام اف سره د بجلی د حوالې سره هم مرابطه کړي د خو زمون ملک د اي ام اف قرضدار وي زمون د ملک ډیرو فیصلو کې د IMF plus humi IMF da mun da mulk dere faisale ka je specially da petrol narkhuna che da mun pa mulki uchatigi aw da hum da IMF pa khulabandi uchatigi aw Pakistan beza hukummani che Pakistan da IMF karzdara de yow karz khalas ul lobal pa karz bandi su dum workuli no Pakistan ba da IMF khabara de so khabaro ki khama khamani uspara shuji ایمران خان چې کم جیل نه پیغام جاری کړ ایمران خان ویلي دي چې ما میچ غټل دي او زه جیل کې اجیټ شوم ایمران خان په جیل کې مطلب نوٹ بک هم واستلې کاپي او بل پنګال تېو کتاب لیکلو کوشش هم کوي خپل ژوندۍ باندې اغه یو کتاب لیکي چې اغه سټراګل کمز نه ستارت کړي او هغه سارا په جن کې کم کم واقعیت راغلي غټول پاغه کتاب کې لیکي بلغه دا ویلي چې زه جیل کې اجیټ اجیټ شوم مطلب جیل کې موجودان دغه کړه زه دا جیل کې خوشاله د بهر غلامی ناز په جیل کې دننه خوشاله او سایفر کیس په ما باندې د جوړ کړی او د دې کیس په وجه باندې د څه دا کسانو بچکو لو کوشش کړي حکم کسان دي هغه با کېده شي تاسو لپاره هم وی په هغه باندې خلکو ویډیوز هم جوړ کړی دي بل انډیا بهارات د طرفه دا, طرف دا هم یو پیغام یو براغه یو قسم لا چې موږ پاکستان سره به هله مذاکرات کوči د کله د پاکستان وزیر اعظم نواش شریف جوړ کړل شي نو د پاکستان وزیر اعظم ډیر خلک داسې هم وښراتلونکي پرایم منیسټر یو زلبیا نواش شریف ته نو خو سنگ آباد یو ملک دوباره دا سیو نواش دا سیو باچار ا دې چې په هغه باندې ऑलरेडी د کرپشن کیسز وی په هغه باندې ऑलरेडी په انامه کیس کې دا نمونه راغلي وی اغه الری مفروض ده اوغه بیا هم د ملک وزیر اعظم کیږي نو دا به زموږ د عوامو ډیره غټه بد قسمتي وی او د پاکستان م سپیشلی ډیره غټه بد قسمتي وی او زموږ د راتلونکو کل بډې رغټه بد قسمتي بل نوو شریف فایک چریزه پسلورم وزیر اعظم شومانو زب ملک دا او کمازه په ملک دا او کمازه په ملک دا او کما خو دای چې اوس د دیار لس میاشتې پیډیم چې کم حکومت کو دای لس نس او ریش پاناس میاشتې نو دی چې د ملک کم حالات جوړ کړي ده نو اغه الری دستا سوډان دیږي نو دا دمل حالات دی الله پاک ته با په پاکستان باندې سپیشل رحم کوي الله پاک ته د اغه افسرانو په ځډ کې رحم واشه کم افسرانو لچی غټي غټي افدو ملو دی او اغه افسرانو لدی زمونږ د غریبانو د حال الله پاکوخه چې غي وګوري زمونږ د غریبانو څنګه ژوند تیري خو د کوشیان رواني د مهنګي د لاسه د بجلی بیلونو د لاسه خلکو خوتی خودکشیان نکړي ديږي نو دا یو شارغون ته اپډیټ سو تا سره د شری کول مننه دي وسه